بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمان ڈاکٹر امیر محمد دا لیڈرنگ اسپتال کے ایز اے اسسٹنٹ پروفیسر کارکن دماشمان وارڈ کے دا موسم حساب سرا کمی بیماری چیز معشمان دے سینے شروع دی اگے بارہ کے لگے خبر کول واڑوں زیادہ تر معشمان دل تمنگ سر راضی عام الفاظوں کے خور تخلق نمونیا ہوئی وہ نمونیا نے علاوہ دے سیزن کی وہ بیماری شروع سے منگا ورتا برانکولائٹس وایو دا دماشوم دے سارا دماشوم زیادہ تر تبوی اور سہ و سر خراب اشی شروع کی رز و کام نہ اور وائرل انفیکشن دے نو ددی بارہ کی سے ضروری خبر ادا دی چھ نمبر ون خدا رہے چمنا اکثر خلق تپوس کئی چھ ددی دا روک تھام دا پارا سوکو نو ز زیادہ تر دے بارہ کی دوام چی دا کم وائرس دے دا سے ویکسین نشتہ اور نہ دا سا بارڈر نشتہ چی دے بسپیسیفک سا خلق دا سے خلق کی چی ای تب کی گیا نور تب نہیں کی دے اکراس دا بارڈر پاکستان ٹول ملکوں کی پدی سیزن کے مختلف شدت سر دا بیماری کئی اور دے ویکسین نشتہ نو دا ٹول نگٹ خبرہ عرض ہے کہ منگا دا وایو چی بیماری کو معشومان تکی گی وہ ڈیپینڈ پدے کئی چیتے سنگ ڈیل کے تو اور تصحیح علاج کے زیادہ تر دا معشومان قابل علاج بھی چم سر راشی پٹھے باندھے خرابی کی پکے آغا معشومان مرت نہ آغا معشومان کم چے دے علاج ٹائم پخ پر کور کی ضائع کی یا یو خواب الخواب کسو کی ضائع کی نو آگئی طبیعہ نقصان ہوشی منگا زیادہ تر گور جتنے معشومان ہوتا ٹوکھے ہوئی سہ خراب آئی پہنے شسکلے پوزے بند آئی بعض وقت کے معشومان مین دے دومرا گرم کی چې جھٹکی مورتا شروع شي یو خدا او کې چې لکه کچری دی معشوم ته تبه وی نو د دو سیوای کپڑے خاص کر سر خپو والا دا لری ساتي لری کوي ته نه ځکه چې بیماری ہونه دا بیماری په سر باندې معشوم سینې ته ځي نه لاندې د خپو نه ځي پوز باندې دا وایرس نه وځي او بیا سینې کې چې د سینې د پیپلو نری نه لای چې کمی دی غ بندي هغه وجه نه معشوم ته ساکي لکه تنګي محسوسيږي یو خدا خبر ادا چې گرم ډیر زیات مساتی پدی بیماری کې کې تبه وي دویم خبر ادا موږ زیات تر ګورو چې اوس هم اکورنه ټوټکی استعمالیږي د ډوډۍ والا د دې نه ماشومان ته ډیر لوی نقصان کیږي زیات تر ماشومان لکه مور پلار ته خدا پته نه لګي چې د دې ماسوم را ډوډۍ ورکا دتا ای خو ورته کاوته نه جوړه کی چې ار سومره ورکا خو چې موږ ته زیات تر ماشومان راځي نو دلته کې نمور پګه کې مړوي دا چې دا بیماری دا سي دوم نه ماشومان نه مړکې هو چې موږ یو ګورو هغه وایي چې دا ډوډۍ سره ودرې چې کله موږ چې کو نه مړو نو یو دار چې د ډوډۍ نظر ماشومان او ساتي د کورنۍ ټټکو نه او ساتي زه اکثر ګورم چې ماشوم دی بیماری کې ډیر زیات تنگ وي ریسلس وي بیا آرام وي خو به نه کوي جاړي ټوله شپه ځکه چې سایه تنگ وي نو زه اکثر جو ګورم نو زیاتر ماته مې دا وایي چې غوږی خوږی دونه موږ ولا غوږی تیل اوگو یا شول ندام والا وقت کی واچول نو دا هم یو ډیر غلط کار دی لکه چې تاسو هر یو بیماری هر جڑا د ماشوم وقت تمر اسوي چې هغه لغه کې تیل واچوي رستو بیا ماشوم کړوي نو هغه د سکول په سبق هم نه پویږي اکثر سلو پینزو کال عمر کې مونږ تراشي نو هغه وایي چې یاره د ماشوم ازګه کار نه کوي په سبق هغه پکې نه دوړ غوګونو باندې دی کونکړی پر تیل باندې ګرم تیل ولا غوګونو کې چې دا کار مکوي په دې بیماری کې ټول نه هم خبره چې تاسو ته پته ولګی چې ماشوم زکام شو نو د سا خرابېږي پین شي سکلی یا اوچته تبه ده یا دا د سینې دا پختې دننه طرف ته ځي او راځي نو کوشش دا وکړي چې دې نږدې اسپتال ته کم ځای کې چې د اکسیجن سہولت وي او د ماشومانو سپیشلسټ ډاکټرانی پکې که تاسو بر وخت رسوي نو دریو نوالې اوو ورځو کې دا ماشومان ټیک ټاک شي نو دا ډیره ضروری خبره ده چې ټوټکی تاسو د علاج ټایم په کور کې مه ضایع کوئ ڈائریکٹ د ماشومانو سپیشلسٹ تھا او داسی اسپتال تھا چاہے کہ دې ماشومانو د علاج کولو سہولت وي نو دا ورته کوي او دویم نمبر بل خبر هم ضروری ده چې ویکسین د دې نشته نو خرابی کی زیات تر ماشومان د دې نه اغه کم چې د بوتلو پیس کی ځکه چې اغه ته د مور د پیو په شکل کې اغه ویکسین نه ملاو شوی د مور په ماشوم د پاره صرف ویکسین خوراک نه رہے هغه یو مدافعتی سسټم هم دی ماشوم ته خکۍ زیاتې ورته د مختلفو بیمارو چې هغه کې هر څنګه جراثیم راځي نو هغه ماشومان چې کم د سینې پیس کی
اگئی تو ہم دا بیماری کی گئی اگئی تو دونوں شدت سر نے کی گئی زیادہ تر معشومان خرابی گی آدھا بوتل والا معشومان دے دے وہ سر خیٹم خرابی شی نو پر ڈبل بیمار ہے کہ مبتلا شی آگے حساب سارا بے اسپتال کے زیادہ ٹائم ہم آگا معشومان تے رہی چاچے زیادہ تر دا بوتل پیس کری نو دام کوشش ہو گئی کہ شروع نہ دا پیسہ لگ ہوئی کہ معشومان تخبل پیور کا ہوئی مہربانی